شکر پی کیا مینا اور دے زڑ گیا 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 انتظار پوچھ کنو اے جان تو دیزان سارا باڈی گارڈ امرا وستے غر سر ڈغرا دا غر سر ڈغرا دا مینا زور ورا دا مینا زور ورا مینا زور ورا دا شیربازی خور در رستم خان نه سپیر ویستا او ډیره بیزتی ولوکا شیربازی د خور دا جرأت زما درو بیزتی کوي څه ضرورت چې ترو کړه لنجه دی لا لوکا تکنه د خانانو په غم دیوار ولوکا اسرید څه شو هغه لاله په څه تللی نو
تا زما د رور بې عزتي کړې ده. رخکو رخکو به تا حجرې ته بیایم. رستم خانا دروازے کو پولیس بوت لو تانا کے دے اللہ کرنا پتا کم چندے پاتی چی خانا مشر خان نے تپن دپن بندوبست پھوکو دیا بگور دا گواہانو شہادتونو او دا وکیلانو دا بحث نپس دا عدالت شیرباز خان ولد شاگل خان تا تعزیرات پاکستان دا فاتین سودو شیرباز خان ولد شاگل خان تا دا پانسے دا سزا حکم ورکی سزا بخبر ملا ماتا بازی خوب ملا سو میرے پختون کی بے عزت پر غیرت مڑ نشی ہاڑو پختون ملے سائلہ تب کور سے لاٹ سے دکھو سر فکر فیصلہ پاک کی
سنا سردار کو بار وباسی یہ ولا اشتا بچی اوہ خدا جہدا اعوذ باللہ من شیطان رجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن دا جرگا رستم خان او شیرباز خان دا روغ پا سلسلہ کی دا جرگا را غنڈا شوی دا سست سست زمان دا دی روغ و مشرا نور میں مرد رور سچر گوٹے ندے مر امرا پاسان دا روغ نشم کولے روغ کی دا شولو خیر دے دوی پک خیر دے زمانہ خان کشی باس پانسی شی نستارور با واپس راشی سو دور میں واپس نرازی دلہ ڈٹر خوبا میں یقشی کنا نمانم دا جرگی مارا کے دا جرگا دے انو منلا دا قیامت بورد دا غارہ بندی رسم خانا سنگا فالو زاری امنا ستارور زمون پا کور راگا تلیو زمان دا تورسا رو بیزتی کرے دا نوالی دا بیزتی بدل خلق پا مرگ اخلی سا ورستم خانا مو مسلمانانی ہوں اور مسلمانوں تا اسلام دا ما پی سبق مگی سبق خلی دا پارا تائی من ماب گا من ماب گا بیمہ باپ کا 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 شیر باز خان دا خور رشتہ ما سنو شیر مطلب کسورا غواری تا ہر سم مطلب کیو باس مشرا دیر اشتبا زماو دا شیربازی دشمنی دوستایی کی با بدلشی خبر خودی ٹھیک دا استاد سنگا خوخانا ما تا منظور دا تو ما تا دا فیصلہ ندا منظور بابا ندا منظور ولی بچی قربانی بچ کے تپری نہ رہو سب تازہ سر خاتا بولو خاتا مسائل نہ زمان پا یو غلطے زمان لالا دا پانسے تختی تو خطو او پا بل غلطے زخپل خاندان دا شرم پمر وجل نا غوالم او پا دی ہر سکی دا چا کسورم نشتا کسور می دن سیب دے چور تمہیں غرزی خورنا زمان بینا دو گنا استامی دا شو اوز بنا دشمن خون دنائی پیسی تما کور درازی و موری داغی قسمت کی ناوی دوب نشتا اخب دی کور تا دسواری پیسیت رازی دسواری پیسیت بیخو بستا خزا کنا ستا
تا د مینې خزا. وای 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 خوشاله گئی نا چې ضرور وینه مې وګټله خپل وینه مې وګټله. اے بندا ایک ٹکٹ میں دو مزے. مجرم کاری دنیا خوشی ہے رہنا
اوس مې دا درور د وینې سود پاتې دي. پداسه جون دی اور پوری شي چې دا خور جون پکې اور شي تم وجود وی ساحل او دومره نه طرفه فیصله وشوي تقدیر فیصله وکړلې لالا څنګه چې ما قبول کړې دي اوس ته واکوې چې را ما خپل کور کې خوشاله وي اوس ورکه ورکړې شي ویل خور په قسمت کې خوشحالیا شرط بھی درخو خوشحالیا شرط بھی صبح صبح دخلی بوڑھے پختنے لا ضرور سم ضرور سم مشغولے گئے زبر لاڑو دینا مرد نہ آدھی
اخر ساحل د کلی نه ولې نه راځي؟ په دې کلي کښې داسې څه دي چې هغه یې سار کړی دی او که زما په دې حرکت باندې خفه دی، خفه به وي او خامخا به خفه وي، ولې چې ما کار غلط کړی دی. خو چې راشي نو زه به د معافي وغواړم، د خپلې ګناه اقرار به کوم. او د هغه د لمنې نه به د بدنامۍ تور داغ په خپلو خو وینځم. مظلومه ده، سزا را کوې نو ما نه را نو بیا خپلې سزا ته تیار شه. همدا نیازبینه خور به ستا بې عزتي کوي. نه، زه خپله بې عزتي برداشت کولی شم، خو د لالا مې نه. خو زما لالا ته چا څه وي؟ ښه بدله نه وي. موږ څه کار دی چې ستا ورور ته به څه وایي؟ دا کار به اوس ته پخپله کې. خدا سے کار بو نہ کم رستم خان راشی جب وہ تد خپل پے او قسم ور کو تلا طلاق دے کی طلاق نہ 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 بی بی داس مو آیا نہ بیا سر ٹھیک کا چے زما جڑا در باندھی اخشی زما سر خدا غر وگ راشی چپتی بی بی کدی چے زما نہ جرم سزا کسوری پشی کل کے سما دے معاشی میں خور تھا دلالا نا سدا سے شم کولی نو شم کولی کور دروانی گڑے قرآن جی زما د کور حیا دی زما پوښتو دي لالا ستا په تندي د طلاق تور پورې شو ګوډی زه به پوښتو کېږم پوښتو کېږم وه ګوډی ستا دې زما په سر قسم وي وه ګوډی وه آ
علیکم سلام بخیر بچی بخیر کاکا جی کاکا جی ساحل سے شو آخو نہ دے رہا واسی بچی تپوس کرنا بول گائے کاکا جی تاجی بسائل کم تو پوری کرو جان دی مطلب خوشحال ہوا.